بسم الله الرحمن الرحيم. نمبر ٹی وی درو قدم کو عزتمند و مرگرو کشران و کشرانو او زمون موارز او مون قدم کو دوستانو السلام علیکم. زب آول جل بانده غبو شدا استاسو سر مخامو خیما دخبل پروگرام دخل کتن مسلو سر دوستانو مسئلے چون کې دا یو حقیقت ته چې هغه موږ نشو کولی دا حکومت د بس خبره هم نه ده. حکومت دې بې بسه دی نو موږ خلک به دا لوی څه ده خو کوشش کوو چې لرې وانو دا خبره د ځان ته پور ورسوو. که هغه ځای ته هم زموږ ضرورت لاس ونه رسي نو بیا هغه ځای ته رسول پکار دي چې چېرته زموږ لاس رسي. کوشش کوو موږ دا یو دغه شروع کړی دی پروګرام بیل انشاءالله دواړه ته موږ ستاسو سره مخامخ کېږو لیدل کتل به زموږ نه کېږي. دوستانو لکه څنګه چې تاسو ته مې پته لګېدلې وي زما سره ناست زموږ ډېر درون زما ډېر ښه محترم ورور به زما شوې نه د دیوتۍ د دغه نه بهر زموږ د مټې سرکل ډي ایس پي سرور خان صاحب ناست دی. ستاسو نه درخواست تاسو دا کوو چې موږ نن په مسلو باندې خبرې کوو. ټلیفون نمبر زموږ ستاسو د مخې دی او دا ټولو خبرو مقصد زموږ دا دی چې موږ په تعذیب په انداز باندې د تریخي په انداز باندې هغه لږې ډېرې څه مسلې وچېږو چې هغه زموږ د ډي ایس پي صاحب د حده بولي او په هغې کې زموږ سره ډي ایس پي صاحب د خپل دغه وکړي. موږ د ډي ایس پي صاحب انتهایي مشکور یو مټ ټي وي د ټایم ورکول باندې دندې په راتګ باندې او عزیزانو دا یو ډېره ښکاره خبره ده چې ډي ایس پي صاحب که نن دلته راغلی دی زموږ سره ستاسو مخې ته ناست دی دا د هغه د لوی د پراخ سینې ښکاره مظاهره ده. که نه موږ ډېر کوششونه وکړو چې موږ مېلمانه دا د بل مېلمانه خپل پروګرام آغاز وکړم او دوه درې هفتې بلې کې تېرې هم داسې شوې چې یاره موږ بل پروګرام بل مېلمه شو پیدا کوو یاره پیدا نه شو نو بیا ډي ایس پي صاحب نږدې وو نو بیا دی موږ راوسو ډي ایس پي صاحب موږ ته دا خپل پروګرام کړی وایو نو دلته هم راتلو نو ډېر زیاته مننه شته. ډي ایس پي صاحب خبرې به کوو پروګرام به چلوو ټلیفون زموږ د ملګرو راځي. زه درخواست د خپل ټولو کتونکو ته کوم چې هغه طبعي تپوس وکړي د خوند تپوس وکړي د کېدونکې خبرې تپوس وکړي او کوشش دا وکړي کتونکو چې هغه خبره وکړي هغه تپوس وکړي کم تپوس چې د ډي ایس پي صاحب او د مټې د سرکل سره تعلق ساتي. موږ به کوشش کوو چې ډي ایس پي صاحب په هغې باندې څه نه څه زموږ سره مرسته وکړي او خدای دې وکړي چې زموږ د نننۍ پروګرام له لاسه څه داسې مسلې موږ وړي کوي هغه کې چې هغه موږ حل کړو. ډي ایس پي صاحب لږ راته د مټې په حالاتو باندې خبره وکړي چې د پروګرام د غړی چې مټه په دې وخت کې تاسو ورته په کوم ځای باندې ګورئ د نامنامان په مسله کې د کرایم په مسله کې د منشیات په مسله کې څنګه مو کوي په کوم ځای باندې ګورئ؟ الحمد لله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. زه د مټې ټي وي ته مشکور یم او خاص کر ابو خیرا مو په دې پلان دا سي او زه اوس په دې ساته ما مقام د دې کو منځه دا پام او په خیرا چون کې د دې زړې او ته مو سم دوه نو په دې باندې باندې زړه په دې راځي نه پام نه او زه په دې پروګرام کې ما شوم دې ته کو دا دې مشکور ما او دا یو ډېر ښه راوي چې د مړي ټي وي د دې دغه آواز وکړي چې خلکو د مسلو مطابق برای راست خلکو سره خبرې وکړي مرکې وکړي. د دې پروګرام اولنۍ مېلمه زوی ما او زما تعلق خو د نعمان سره دی په ننګرهار سره دی او مسایل چې دي نو دا خو په هر ځای کې د دنیا مسایل دي. په سوات کې سوات مې خپل یو ځای و دلته کې د سیاحت ډېر ښه نه و او نور نه دی د هم نعمان دی په مثالي ضله خو بدقسمتي دا ده چې کله نه دلته کې شورش شروع شو دلته کې د دهشتګردو کارلاینې شروع شوې نو زمونږ خاص کر زمونږ قوم هغې کې قربانیانې ورکړې خو په دې کې راته نه شې ده چې دې کې اول کې راپاسېدلې او د فورس سره یې هغه کړی امداد کړی او د دې خلکو مخنیوی کړی ځکه چې په هغه یو تامنه کې خو زیات نه زیات شاید پنځه پولیسو زیات خو نه وو
نو او بیا تر کوم خلک پرې کې شامل شو خلک له سیواش کو بیا دا پولیس چې نن د دې په نام نامه سره راغلي ته تفتیش سره کار دی بیسه غوډه کړل چې نن دې سره راغلي نه وي او ټول په بیا باندې دا د دې په اړه او مطلب چې هغه نامه نه هغه څه خراب کړو دا په دې تاسو کو سوا ته کومه نه د دې نه ټول ای بیس دا او ټول دا راغلو نو د سوا چې کوم ترپیو هغه خ کافی متاثر شو د اوج باندې سیاحت هم خراب شو د اوج باندې خلک یې ریدل چې د خلک لاله یې د تسنو پرې په تاسو کول خو دې اوس د ډیرو قربانانو نه رستو چې هغه پاک فوج او د سوا تاوانو پولیسو هغه کې ډیر قربانان ورته دا ویل رستو امن او امان خشه دې او دلته د سیاحت ډېر خراب راغلی ډېر خلک دي راځي ازاد راځي دغه تسواد ته او خپل کاروبار کوي مخکې په دې مټه کې چونکې مټه داسې یو ځای دی چې دلته کې د فروټو دغلې مړین دي او شطران دي او د دې خلکو ټول کاروبار په دې باندې دی په دې باندې دا د دې یو ځای معاش دی نو دا دوه کاله خو د دې هغه ځای معاش بالکل د رشه او په دې وجه باندې نه فروټو باروته نه لیده پکې نو خطر فی خلق را متاثر شوی دی توجه بانی او سو چون که اپنا آمان نا خشوی دی مونگا زمون دا طرف دا مون خواهی چیرا دا قوم دی دل سی اخبر جدا برقرار و ساتی او دا آمان با عمله بانی دی هر قسم اطلاع چی اگر دا سیکورتی فوسی سر دا پولیس سر دا دی سر شیرکی چه این دل پر امون و زمون بری سواد که اپنا آمان پادشی دل سی لکسن چی مدرسول دی او دې چې زه سمې تاسو خبر وره چې را مخکې د پوسی سره عمره وصله نو عمره او تخت نو عمره پوس نو چې څومره د اړینې ضرورت وي را ویل فکر پوس تاسو په کوم دغه د پولیس سره د وره چې دا دی وخت دې ته باندې چې د حالاتو مخابره کولی شي په خوله مګه هغه شان دې حالت دی او ماشاءالله اوس دې ښه مخکې په زموږ د تانې ماشه نه موږ په کوم میدان باندې اوسو زموږ ډېر ښکلې دانې جوړې شوې ډېرې محفوظ او ډېرې سیف وو د دې نه علاوه جدید ټریننګ د پولیسو مخکې نه اوس هغه کومې وسلې چې دغه سره دي هغه شان ټریننګ موږ ته میلاو شوی دی زموږ پولیس ته میلاو شوی دی او زموږ سره هغه جدید اسلحې دي او انشاءالله موږ به دا د دې دهشتګرو مقابله کړو څنګه چې دغه ډله چې موږ د دې مقابله کړو موږ سره د دې په مقابله باندې ښه تیار راغلي دي او زموږ هغه چې دی ګاډي او نور اکوپمنټ هم خاوه دې مې راشي زموږ ته راغی ان شاء الله چې دا به یو وخت دې سلام نه تاسو مو دې مې په دې وخت کې ګورې چې پولیس چې دا کولې شي دا د مخکې په مخه دې بالکل مو مضمون یو او غټه خبره په کتاب چې په دې کې زموږ سره عوام او تعاون چې نه نو دا زموږ کامیابی مشکل ده موږ د عوام او د کامیابی په اړه باندې کوم چې عوام د موږ سره نو موږ به پاکستان کے چلے دعوے کا مسئلہ شرے
وسو پورے چې دمټه او د سواد نغره نو دته ماشاءالله کله چې تاسو دا غره ترانسفورمر مطابق څه خبر راغلی دا یا څه تاسو نغره غلی دا کې د پولیس وروړو نو موږ ورو تاسو را وخت نو وخت باندې تاسو ساتل دا او دا اصل په هغه دغه چې موږ دا په نوټس کې راوځي دا حل شي دي په دې خو جوړ کې د پاکستان د ټول پاکستان مسله خو بیا مو د مټه په لور باندې ان شاء الله تاسو داسې سم مسله نشته ده او دې چې لوښې نه بده لوښې نه مو کیږي دوه مسله استاد دوه خبره شو دا امنامات او حوالہ سره ما شاء الله او څه ده کې ډېر ښه دا غلي امنامات ډېر ښه ده او د شپې انې ډېر مو دوه بجې درې بجې چې څو چرته دي اوس مکه کومه خلک کراچۍ ته ورتل نو دا دې نه روان شو په په دوه بجې په درې بجې نو هغه مطلب او بیا به څوک سعودي عرب ته تلل اوس خو ډېر مټه په ډېره ښه شوې ده او د دې د شپې خلک ځي او امنامان ښه برابر دی اوس هم داسې څه مسله نشته دی Вопрос, вы за телефон?